راځو وایو کنټرول پینل کې نن وایو کمانډ ها ease of access center ګوره لاندې لیکلي دی وایي چې ease of access center command is used to make your computer easier to use څه مطلب د ease of access center په مدد سره مونږ کولی شو د دې کمانډ په مدد سره مونږ کولی شو چې د خپل کمپیوټر آسان سو کو استعمال وکړو صحیح ده او راځو سٹارټ دلته وګورئ تاسو کنټرول پینل اپلیټ جس راځي ease of access center ګوره دا ښکاري که نه it is used to make your computer easier to use لکه په اسانه باندې مونږ د کمپیوټر څه وکړو استعمال وکړو دغه یو څو کمانډ داسې دي چې په هغې باندې مونږ سره په اسانتیا سره مونږ د هغې استعمال کولی شو ټیک شو یس ease of access center راځو وایو ease of access center سمپل به راشي ease of access center باندې به کلیک کړو نو دلته به دې دپاره به موږ سره زه د والیوم لږ زیات کړم چې موږ ته بیا مشکل نه وي دا ووایاست ټیک شو په دې کې زه صرف دا څلور کمانډونه کوم دا ښکاري تاسو ته که نه صحیح ده په دې کې موږ سره پهله دی سټارټ میګنیفایر څه کار کوي میګنیفایر تاسو به یو ځل شیشې لیدلې وي دې ته ښکاري تاسو ته دا که نه ګوره دا موږ سره ښکاري سټارټ نریټر او سټارټ میګنیفایر ګوره دا موږ ته وینا هم کوي بس وروسته پرې راځو دلته تاسو ګورئ سټارټ میګنیفایر ها هغه مو ته وایي چې دا وروسته سټارټ نریټر کمانډ دی دا صحیح ده ها پهله دا وایو دا چې دا غلی شي صحیح ده را به شو څه ته سټارټ نریټر ته سٹارټ نریټر څه کار کوي سٹارټ نریټر دا کار کوي چې سمپل باندې باندې زه کلیک کما نو موږ چې څه کوم کمانډ باندې کلیک کوو دا به باقاعده هغه باره کې مختصر راکړي انفارمیشن راکړي چیرې دا تا دا کلیک کړه دا دې کلیک کړه دا دې کلیک کړه ټیک شو دا به تاسو ته ګوره انفارمیشن درکړي دا تاسو راکړي کنه ها location bar desktop /control panel /alt control panel home hyperlink خدا لکه مونږ تیز لکه ماوس کو بر زر ګرځي کنه د دې आवाज لکه مونږ کلیک مخ کې رسته راځي خو تاسو ګورئ زه چې په کوم کمانډ باندې کلیک کوم نو دا هغه بار کې تاسو څه وینا کوي پروننسیشن کوي set up high contrast button ګوره ها زراله ما computer selected clear desktop list with دې ته ګورئ ease of access center window focus on start narrator button contains no other known controls location bar desktop /computer focus on local disk F selected ease of access center window set up high contrast button location bar desktop /computer focus on new volume D selected ګوره مونږ ته ویلي چې selected new volume D صحیح ده دینه پس ګوره local disk F selected local disk F selected صحیح ده ګوره local disk C non selected start tool tip start menu صحیح ده focus on search box contains Microsoft Office PowerPoint music Windows location bar desktop /libraries music library sample music non selected date created تاسو بیا خپل کمپیوټر باندې لیک چک کړئ د دې आवाज سلو دی 952 meters size a limb a non selected items viewed list with 4 items shell folder view pane sample music pane item type VLC media file .mp3 size 8.02 megabytes contributing artists information د دې باره کې شو چې دا لاندې ګرځکاري چې 8 something وغیرہ پورا انفارمیشن تاسو درکې computer selected clear بس دا یو تاسو کنفرم شي بس دا تاسو دا غره ها چیرې دا موږ تاسو کوي location bar desktop /computer local disk F selected space free 5.37 GB اگر هغه سپیس وغیرہ موږ ته فری سپیس دی ګوره تاسو ته ګوره ها ګوره new volume D selected space free
5.37 GB total Clear. size. We 5.7 GB. 5.37 GB چې کوم دی هغه پکې فري سپیس دی ها دا تاسو بیا ولا کوم ګوري Farley non-selected. Date created 9/7/2012 10/12 meters size 201 megabytes files. ټول انفارمیشن شو کې برخال ودا وګورئ ها صحیح ده تاسو ته بسل کوي لکه مثلا کوم یو کمانډ باندې چې تاسو کلیک کړئ د هغه باره تاسو انفارمیشن درکړي خو یاد ساتئ موږ خو ماوس زر زر ګرځو او دا په مزه مزه دا کیږي نو تاسو به دې ته لګا وخت پکوي خاصه دا کلوز بس صحیح Exit narrator window. ګور Focus exit on yes narrator button. Contains yes button. بیا راځو یاد به دا سٹارټ نریټر دینه پس راځو ستا اوس د ویب سٹارټ میګنیفایر دا څه کوي لکه تاسو به کله چې تاسو تجربه کوئ دا ایکسپریمنت کوئ کنه البته په تاسو لیدلی وي یو سات شیشه ملاويږي چې پاګه کې هغه وړو کې سیس غټ ښکاری لیدل دا شیشه ګور هغه ستر کې چې ته ونی سي اکثر د ټي وي می وي دا فلمونو کې هم تاسو لیدلی وي راځي هغه او بالکل دا شان شیشه وی دا چې مایکروسکوپیک شان شیشه وی چې زمونږ هغه وړ کې سیس موږ ته غټ خي نو سٹارټ میګنیفایر هم دغه کار کوي تاسو دې ته وګورئ دې ښکار تاسو دا کنه بالکل ګور دا اماق په شکل کې لري سمپل دی باندې کلیک دا وګورئ تاسو اوس درانه ما ګور زه دې چې میک یور کمپیوټر ایزیر ټو یوز دا مالک دا ګور لاندې زبدي باندې دا پوینټر ګرځوم کنه صحیح شو اوس تاسو دا لاندې چې کوم لیکل شي دې ته وګورئ او دا خبره چې کوم تاسو سرخکاری میګنیفایر کې فرق لري کنه لري ګور ان کیس زرا اعظم اوس موږ ته سٹارټ مینو ته تاسو وګورئ سٹارټ مینیو برو وګورئ او لاندې وګورئ فرق لري سمپل راځم ګور چې کوم یو سیس باندې ز پوینټر ودروم هغه موږ ته سخی غټ غټ بخې کې دې نه لک شانتي نور راخته کې داسې اوس وګورئ تاسو دا ګور سٹارټ کنټرول پینل تراړم اوس د یو داسې اپشن چې هغه موږ سره لکه کسان زیات دي او هغه ته نه ښکاری نو د دې لپاره موږ سٹارټ میګنیفایر څه کولی شو یوز کولی شو دین علاوه ان کیس تاسو لیکل دي چې هغه لیکل واړه دي په سایز کې هغه چاته صحیح طریقې سره نه ښکاری نظر اعظم ګور اټو پلی ښکاری برا ګور لاندې ګور بر ګور څومره فرق لري دغه متا شنو پويږي ورته څومره په اسانه سره ښکاری کوله نو دا شان تاسو کولی شئ چې سٹارټ میګنیفایر نه سو کې استفاده وکړئ دین علاوه اوس د یو کس فیچر ما سره بالکل اوسم کلیر نه ښکاری زبر راشم سٹارټ میګنیفایر ته باندې وکلیک کما او دلته موږ سره یو زوم اوټ دی یو زوم ان دی زوم اوټ زوم ان زه دم چې نه واپس غا سلفي صدقه نو تاسو ګورئ لاندې یو شان بخکاری زه دم چې نه 100 کا د فیصدی ته زیات کا 100% شو 200 اوس زه دم چې را دامراته صحیح نه ښکاری دا اټو پلی وغیرہ یا چې کوم کمانډ تاسو سلیکټ کوئ زه دم چې لګي نورم زیات کنو سمپل برا شو دی باندې کلیک زه دم چې دا فیصدی ته 300% کا تاسو ګورئ اوس کلیر otherwise زه دم چې نه 300% کا دا وګوره 300% نه اوس بتاو ست ډیر غټ ښکاری دا وګوره ښکاری چې کوم کمانډ باندې تاسو ودرېږئ اور دا غټ ښکاری دي نه علاوه تاسو نورم زیاتولې شي 1500% دا وګوره تاسو هر یو کمانډ ورته دومره غټ غټ ښکاری دا وګوره آسان دی کنه مشکل خو نه دی کنه ګوره چې کوم ځای ته تاسو ځئ کلاړ شم زه کمپیوټر کې دننه مثلا دا وګوره ډرایوز وغیرہ وغیرہ ډرایو کې دننه چې هر څه موجود دي هغه باندې چې تاسو ودرېږئ دا وګوره بوکس او دا چې څه تاسو پکار وي نو وګوره تاسو سره غټ غټ ښکاری یاد به ان شاء الله بیا راځم کنټرول دا وګوره دې باندې کلیک دا وګوره 100% ده 800 چې څو تاسو غواړئ دا وګوره بیا به دومره غټ شي چې بیا به پیژانګلوم نشي کولای دې ته وګوره صرف اټو پلی ښکاری صرف یو چیز به تاسو ښکاری تاسو بیا کولای شئ ان شاء الله کلیر وای دا یاد به دې پوری واپس زوم اوټ 100% تاسو پکار وي و 200 زمونږه پورا دي بل راځو ویو ته په دې ډول پوه شئ ویو څه کار کوي لکه مثلا تاسو ګورئ ته موږ سره څنګه ښکاری دا بار دی زه ته چې نه داسې نه دی پکار راځو سو ډکټ دا ډیزاین مې نه دی پکار صحیح دا کم به پکار دی ولې نشو کوم ته فل سکرین یو منټ زدا کلوز کوم ها رااله مچرتا ایز اف ایکسس سنټر تا او زه ته چې ما سرسو کا میګنیفایر ټیک شو میګنیفایر باندې کلیک کوم خادم سره دا یو ډیزاین راځي ها ګوره دا ډکټ فارم دی په دې کې موږ سره فل سکرین بداوي چې ټول سکرین بر سره دا کیږي اوس دا مشکل ورکه چې رسو وجه کې دي چې دا ولې موږ سره دا نه انیبل خدا انیبل وی ها دام انیبل وی او پریویو فل سکرین دام انیبل وی دا ټول انیبل وی ها صحیح شو ورون ما وینډو کړی دا سیستم تا
او هغه کې څه پرمیشن موږ په مختلف دغه باندې لګوي چې هغه د وجه څخه فرق کېدی شي ورحال ویډیو می پرون کړی دا تاسو کمپیوټر کې به دا بالکل انیبل وي ها یا ان کې سبب په وګورو چې دا څه وجه دا کېږي اوس موږ ټایم خرابوي لکه فول سکرین به داسې وي چې لکه دلته تاسو سره د لیک ښکاری کنه نو تاسو سره بیا سره شي مثلا فول سکرین برسا دغه زوم وي او لینز بسوي لینز به داسې معمولی شانزه لکه څومره چې د سترګې په نظر راځي لکه معمولی شانتي زی به تاسو سره سوي هغه برسه زوم وي لکه نور به چې کم دی چې په کم دی تاسو ورځي امکه زی برته زوم کیږي نور چې کم دی بیا به تاسو سره دا وي او ډاکټ مثلا دا فارم دی دا کوم چې تاسو سره کوي دا ډاکټ فارم ویل شي ان شاء الله کلیر وي دغه پاسې سو کې کلوز واپس په خپل حالت راشي کلیر دا بل مسله دی آن سکرین کیبورډ دا څه کار کوي لکه مثلا زغواړم یو سیس ما ته پته نشته چې یاره کیبورډ نو سمپل دی باندې کلیک دا مو سره په سکرین باندې سره ولي هغه کیبورډ راولي کوم کیبورډ چې تاسو استعمال کوئ دا کاری ګڼ تاسو ته اوس په دې کې مثلا تاسو یو بټن نه د معلومه نو تاسو کولای شي یا مثلا تاسو غواړئ چې دا کیبورډ ما سره راشي زدا بټن شو کوم وغیرہ وغیرہ چې تاسو څه کوئ ګنه زین زرا لمه زدا پروګرام کولو مو ورډ پروګرام اخلاص کو تاسو ګورئ زدا مینیمایز کو ورډ پروګرام فل کړئ زوم آؤٹ دلته زرا اعظم دی کیبورډ ته دا کیبورډ ته لګوړو کې چې موږ ته استفاده ته والو دلته وګورئ تاسو دلته ما کلیک کړی دی صحیح شو زرا اعظم دې ته مته دا والیوم زیاده سایز ته زیات کو دومره مې کو زرا اعظم په دې کې لیکل کوم زه ته لیکم چې س آصف A S I F کاری کړه S I F سپیس لیکل به شي خامخا کلوز کړئ دا وګورئ لیکل شي هغه سیستم کې بعد اوقات اکثر داسې هینډ هغه ورکی بیا وګورئ د دې نه راوستې شوې دلته براشي دلته وایي کې OSK او دې نه پسې انټر کړئ سکرین کیبورډ را دې ته کلیک کما زه دې چې لري کما 1 2 3 4 5 6 چې څه تاسو لیکل غواړئ ASDF کیپس لاک آن وساتما نو تم چې ASDF وګورئ اوس په کیپس لاک آن ساتي QW ټیپ بٹن په یوز کې مثلا شفت سره یو بٹن نیسی چې تاسو کولای شئ دې ځنه تاسو دا غینه سره استفاده غوښتئ شي مشکل بنی ان شاء الله انټر واخی دویم لاین ته براشي ګور دویم لاین کې زمونږ لیکل کیږي ښکاری کنه دویم لاین کې لیکل کیږي دینه علاوه تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ یا بیک سپیس واپس کول غواړئ زه دې چیز کنټرول A ټوټل سلیکټ کول دې ځنه سره ډیلیټ کا نما خاص سره څنګه بٹن شپ سره ها شپ سره دا څه کار کوي مثلا زه غواړم چې دا والیوم زه ته چې کنټرول او دی بٹن باندې کلیک سمپل والیوم دې نه زیات کو دا هو بٹن کار نه کوي دومره والیوم زیات کو صحیح دا والیوم مې تاسو کو زیات نه کوي کینسل صحیح بیک سپیس وکړئ دا ورکاري کنه مثلا شپ سره خو زه راځم مثلا تاسو دلته ګورئ زه دا پریس کوم دا 2 ټیک شو 2 می پریس کړه دلته 3 پریس کوم خو کچری تاسو راشي د شپ سره او دا 2 پریس کوي نو څه لیکل شي @ لیکل شي شفت او د دې چې کوم اوس دا دویم عکس ته ګوره دا اپیر شو ګوره دا دریم چې کوم دی نو دا داسې خړ کلر کې ښکاری او دا هیش نشان چې کوم دی دا اوس شو انیبل شو اوس وګورئ تاسو که ساده لیکم د سی برازي او که شفت سره لیکم نو دا ډالر ساين برازي نو دا غ شفت سره دا علامتونه مونږ ګوره ساده لیکم 15 او شفت سره چې لیکم نو 100% ساين برازي کلیر وای کنه سو حروف چې پښتو ته راځي نو الټ او سو شپ به وخی خدا اوس دی وخت نه بدلیږي ځکه نه بدلیږي چې تاسو سره پښتو لینګویج نه دی انسټال الټ شپ سره تاسو لینګویج بدلیږي ښا الټ شپ سره خو چې کله تاسو سره پرون ما ویلو کنه تاسو باغ زبان سو کوي انسټال به کوي تاسو با لینګویج څه کوي انسټال وکړي دا نه پس په پیدا کار کوي ښا ٹھیک شو ګور سٹارټ زه ته چې سٹارټ مینو را تران کا په دې باندې کلیک ګور سٹارټ مینو رن کوي کنه رن کوي کاری کنه اسکیپ دینه علاوه تاسو رائټ کلیک راوستل غواړئ ګور رائټ کلیک کاری کنه دلته دا ز کلوز کوم دی نه کلوز دام کلوز وی نو دا وای دام کلوز کوم ریکارډینګ روان دی او سوی ها دا وګورئ دلته راغما مثلا سبي ورته ویل ګور رائټ کلیک کما تاسو ګورئ په دې سکرین باندې تاسو رائټ کلیک کړئ دا ګور مو سره راځي لکه چې موږ دا شکو ښکاری کنه همدا شان موږ د دې بټن نه ام کولې شو ښکاری دا وګورئ تاسو
په دې باندې کلیک ور رائټ کلیک تاسو سره راځي همدا شان تاسو د کیبورډ نه به استفاده والے کچره په دې باندې کوم بٹن باندې نه پويږي به مانه تاسو کوي ها صحیح ده تم یو بل بٹن سو کړلا مثلا دا بٹن مې ونی ولا ایرو ډاون بٹن کمی دا بٹن مې ونی ولا اځه نه لاندې راځم کنټرول FN only say تاسو hand there find display information وغیرہ ها ګوره FN د کې په کیبورډ کې یو بٹن راځي فنکشن دا فنکشن کی دی ته وایي صحیح ده چې دا مختلف قسم ایکشن پرفارم کوي دا لازم اسو کما کلوز کړه ان شاء الله کلیر وي ها سمپل تاسو یو کیبورډ راوستل شي په سکرین باندې بس نور پکې څه نشته صحیح شو خاص سیټ اف های کنټراست مونږ دلته ویلیو کې یادم شي سمپل رائټ کلیک پرسنلایز تلار شو او دلته مونږ ویلیو کنټراست یادم شي کنه سیټ های کنټراست ګوره های کنټراست کاری درسته نو مثلا دا د دې سیټینګ کې چې تاسو غواړئ نو دې ځنه هم تاسو کولای شي دا د هغه څه د سیټینګ د ډسپلی وارنینګ میسج تاسو ته میسج راکړي دې سره هم ټرن آن ټرن اف های کنټراست وین لیفت ال شفت پرنٹ سکرین چې کله زدا کلیک کما صحیح ده نو دې سره دې زمونږه اتوماتیکلی داسې شي بدل شي دا دغه سیټینګ دی بس ټرن آن میګنیفایر که تاسو غواړئ چې میګنیفایر یا دینه علاوه چې کوم دی ټرن آن نریټر تاسو دا غواړئ وغیرہ وغیرہ بس د دې ضرورت نشته صحیح شو سو ا میسج برته درکې یا ډایرکټ تاسو په شارټ کټ کی تاسو ته انفارمیشن درکې چې په شارټ کټ کی باندې هم تاسو خپل ډسپلی څخه کولای شي چینج کولای شي ان شاء الله دا به کلیر وي ایز اف سنټر کې دومره سنشته خاص